الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة الفاتحة دتي باركي مخكي درس كي منغويلي یو درې خبرې د فهم د قران د پاره ان شاء الله مونږ ذکر کوو یو خبره دا ده چې سورې فاتحه کې څومره فواید دي ایمانی او دا به من کوشش کوم ان شاء الله قران چې ویو نو من به دا عنوان ذکر کوو چې فواید الآیا د آیات په دی آیات کې څه ایمانی په دی دي سورۃ الفاتحه کې ډېر فواید دي د سلو نبر دي دا چې د قران مقاصد جمع کوي نو دې کې خو ضرور به څه پراته وي که نه نو د دې فواید دا په دوه طریقې انشاءالله زه بیانوم یو دا دی چې د آیاتونو فواید فواید الآیی د آیاتونو فواید د آیات کې دا فائده ده دې کې دا وا دې کې دا وا دې کې دا وا او دویم د مجموعی صورت فواید چې د مجموعه صورت کې ډېرې فائدې پرتې دي نو اول منګه فواید د آیاتونو وو د الله په حسن او مشیت باندې بیا د مجموعی صورت فواید ویو ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم دته هو تسمیه وای د دې په دې او موازی او خمخ کی ذکر شوې دي او اول د صورت کې چې بسم الله کې دونه پیدي دي او دیسه کې به وي او دیسه کې به نه وي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دي جملة تا جملة حمدية وي شو توي جملة حمدية او دې جمله کې ډېر زیاتې فواید دي یو فائده خدا ده چې الدعوه والدلائل دعوه هم پکې ده او دلائل هم پکې دي دویمه فائده دا ده چې الله يحب الحمد فلذا حمد نفسه وامر عباده
در رب العالمین حمد خوخ دے زکی ادسان صفت کرے دے او مخلوق تے دا حمد بیانولو حکم کرے دے الحمدللہ رب العالمین درم پایدہ دا دا چھ حمد او مدہ دا خام خایو باعث غواڑی او که باعث نی نو دا خو بے باطل او زور دروغ دی گورا اللہ رب العالمین مقتصا دا حمد ذکر کرا اولی حمد ذکر کرا الحمدللہ بے مقتصیاتو لذکر کرا رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دریم پایدہ ذکر دا توحید پا عنوان دا حمدیت سا اللہ توحید پا عنوان دا الحمدللہ سا ذکر کرے سلورم پایدہ ذکر صفات ثبوتی للہ دا اللہ ثبوتی کمالی صفتون ذکر شوی دی رب رحمان رحیم مالک پینزم پایدہ ذکر الدعوة والعدلہ الحمدللہ دعوتا دا رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا اس دی دلائل دی شپگم پایدہ تخویف العباد و تحذیر لهم بیوم الدین اللہ دا مخلوق رئی چلکہ دا جزا ورز راروان دا چھے غمالی کی یوم الدین دے وردگی ورزی لطیارے وکی اوما پایدہ دا اللہ دا قیمت دا نمونونا یو نمم ذکر کردے دے چھے غیتا یوم الدین وی اتما پایدہ دا رب العالمین عام اختیارم ذکر دے رب العالمین گورا دا دا عام اختیار سدے مالک یوم الدین دے دا اختیار تامہ وید اللہ نحم پایدہ اس بات دا قیمت ہم ذکر کردے دے دا قیمت رز حق دا رازی با اختیار وگورے دا اللہی لسم پایدہ رد دے پا دہریو کمینستانو بانے چی آغای منکر دی دے قیمتنا اللہ وین مالک یوم الدین یو رز دے جزاشتا دے چی برازیو اللہ و دے مخلوق سے حساب کئی دسو پیدے شو لس پایدے ایاکا نعبدو ایاکا نستعین دے جملے پوائد اول پایدہ دارا چی دیتا نتیجہ وئی مخی دعوی و دلیل و اس نتیجہ ذکر کئی دویم پایدہ خلاصت جمیع الکتب المنزلہ دادر طول اسمانی کتابون خلاصہ دا یا کن عبدو یا کن استعین درم پایدہ ادب دا دعا دعا کون کے باول دا اللہ حمد و سناوی اگر اویل شکن الحمدللہ بے بدا اللہ تمجید ہوئی مالک یوم الدین بیا با وسیلہ را مخکی کی یا کن عبدو بے با دعاو کی و یا کن استعین ادب دا دعا تقدیم دا حمد بے تمجید و بے وسیلہ سلورم پایدہ تخصیص العبادت باللہ خاصی واضح دا اللہ بندگی با کی گی دا بلچہ با نکی گی دا دا یا کن معلومی گی زکا تقدیم دا ما حق و تاخیر مفید دا سدے حسر و اختصاص دے پینزم پایدات ما پوق الاسباب استعانت اللہ پور خاص دے ویاکا نستعین شپگم پایدات وسیلہ با پزیل وسیلہ مقدمی عبادت وسیلہ دنو استعانت مقدم دے کنچہ زیل وسیلہ دا تقدیم الوسیلہ علا زیل وسیلہ وما پایدات توحید یو خاص قسم چا عبادت و استعانت و توی اگر دیاد کی ذکر دے اتما یو نحویب قیدم پا کشتا کنا جواز و تقدیم المفعول علی الفعل والفائل مفعول کلا پا فعل و فائل شیمخ کی کولے نحما پایدہ دو حقو ندے کی دی
د الله حق او د بنده حق بیان د حقوق الله اياک نعبد دا یو حق و اياک نستعين دا دویم حق د څو پیدا شو لسم بالالتزام د الله دو صفتونه الله ستا بندگی کو نو ته معبود یې معبود یو الله ستا نه مدد غواړو نو ته مستعان رب العالمین اياک نعبد و اياک نستعين دا څو پیدا شو لسمخ کې ولستان وسوش اهدنا الصراط المستقيم دې جمله کې اوله فائده ترغیب دعا ته او تسرع الله ته الترغیب الى الدعاء والتسرع الى الله دعاء ته ترغیب او الاتعجزي دویمه فائدہ طلب الهدایہ لازم علی المؤمنین مسلمانانو باندې لازم دی چې د الله نه د هدایت سوال وکړي دریمه فائدہ اهمیت د دعا د صراط مستقیم صراط مستقیم دعا وکړي الله په سم لار مې روان کړي سلورمه فائدہ سوال د هدایت د الله نه مَن یَهْدِ اللّٰهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ پنځمه فائدہ په دعا کې او پس صراط مستقیم کې بد الله نه مدد غواړي اهدنا الله ته مونږ ته وکي خیر شپږمه فائدہ دعا کې با عام جامع لفظ ذکر کې دعا کې با عام پیدا من شی ذکر کې دي شي ګوره اهدنا الصراط المستقیم دی کنه پیدا من دی وما فائدہ ذکر دی یو قسم د عبادت نه چې هغه خاص دعا ده حدیث د نعمان ابن بشیر رضی الله عنه کې راغلی و ترمذی دا روایت راوړی دعا هو العباده اتمه فائدہ هدایت چه ده لابد فیه من الاستقامه هدایت کې استقامت ته ضرورت ده المستقیم زکه وای نهمه فائدہ احتیاج الجميع للهدایه ټول خلق هدایت ته محتاج دي زکه الله سیغه ده جمع راوړی ده اهدنا او لسما فائدہ التزامن د الله یو نوم ته معلومیږي الله من ته هدایت وکي نو د الله نوم دی الهادی صراط الذین انعمت علیهم یو فائدہ لابد فی السفر من اصحاب النعمه سفر کې د نعمت والا ملګری پکار دی دویم الاعتراف بنعمت الله د الله په نعمت باندې به اقرار کې کنه دریم طلب حسن القدوه خمرګره مشربت طلب کې سلورم لابد من السلوک على طريق الانبياء والصديقين والشهداء والصالحين د پیغمبرانو صدیقینو شهدا او صالحینو په لار باندې تلل ضروری دي پنځم ثمره الهدايه النعمه د هدایت باندې نعمت مرتب کیږي شپږم پنی غلط لل دا نعمت پیدا وم دارې چې تفسیر ما سبق د مخ کې تفسیر جایز دی ګور صراط المستقیم نو دلته ولا تفسیر وکه کنه صراط الذین نام تعالیهم اتم دادې چې دا الله نعمت دا په اصحاب صراط المستقیم دی یعنی دا الله نعمت چې مونږ ته او سملار باندې روانو خلقو سب ملاویږي ذکر نعمت الله بیان اصحاب الصراط المستقیم دا الله دې نعمت چې مونږ ته د سملار خلق خو دي دي نه هم ذکر د یو ډلې د درې ډلو نه هغه درې جماعتونه دې یو ډلې په ذکر ده لسم التزامن ته د الله یو صفت معلومیږي الله ته نعمت کړي نو ته منعمي غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دې جمله کې یو فائدہ صدا الترغیب په سلوک سبیل الصالحین والترهیب من سلوک سبیل الغاوین الله ترغیب ورکړي چې د نیکانو خلقو په لارې ځان او د سرکش خلقو د لارې نه ویریږي
دویمه فائده ذکر الفريق الثاني دویمه ډله ذکر کوي چې هغه اصحاب الغضب دي چې يهودين دي دریمه فائده ذکر الفريق الثالث دریم جماعت وروډله چې گمراهان سوارا دي څلورمه فائده ذکر سببین من اسباب الحلاکه د تباہی دو سبب ذکر کوي غضب یو دلالت دعا پنځم یهود او نصارا لیسو بی اصحاب الصراط المستقیم دا سمې لار ولا نه دی ورخه غیر الله جدا کړ شپږم یهود او نصارا لیسو بی اصحاب الهدایه هدایت ولا نه دی کړ وم یهود او نصارا لیسو بی اصحاب النعمه نعمت ولا نه دی اتم د صراط مستقیم چې کوم دوست دشمنان دي دا غینه به ځان بچ کې دي تعال ولا ول برا وای نحم لا بد للمؤمن ان يكون في خوف من حبط عمله مؤمن بد دین ایریږي د سینې چې عمل می برباد نشي لسم د قران قانون او عادت ذکر کا چې الله جمع بین الزدین کوي منعوم علیهم مغضوب علیهم او ضالین او د دې اصل و جدادا چې و به زد ها تتبین الاشیاء شینا چې دا په زد باندې سکیږي واضح کیږي اصل فواید شوی لسا فنزوس آیات آیات کې کفایده غواړي فنزوس فواید دا خو زمون ورکوټه کمزورې ذهن دی کیدې شي الله یو چاله تجربه په قران کې ورکړي د دې نړیر فواید هم تیر او واسي الله دې زموږ ذهنونه قران ته کولاو کی مجموعی طریقې سب فواید د سورې فاتحه دا څه کوم سورۃ سمینه پیدا شي کنه شي چړې را پیدا ذکر شي مجموعی طریقې سه یو فائدہ ابو حیان لیکلی دی چې دې صورت کې د بلاغت مختلف انواع او اقسام ذکر شوی دي البحر المحیط کې ابو حیان هم لیکلی دی صابونیم د صفو کې لیکلی دی صفو د تفاسیر کې چې دا صورت ډیر بلاغت له جمع کوم کې دی څنګه شماره حسن الابتتاح ډیره ښایسته شروع کړی دا وبراعة المطلع ور خشرو دلا نوم نه کړی د څو خشرو دا دویم مبالغه په سنا الف لام استغراقی راوړي دا مبالغه په سنا ده دریم تنوین تلوین الخطاب رنگینه خطاب ګور الحمدلله صیغه خبر نو معنی دی ان شاء الله درنګ خاکلی میر وروړه پنځم حزبم پکې دی غیر المغضوب علیهم کې صراط حزب دی کنه غیر صراط المغضوب وغیر صراط الضالین شپږم تقدیم او تاخیرم پکې دی یا کنه عبدو مخکو رستا کړی دی یا کا دا رستا مخکې کړی دی تصری بعد الابهام پکیدا اهدنا الصراط المستقیم دا ابهام دے بے تفسیر دے صراط الذین انعمت علیہم التفاتم پکیدا کنا ایاک نعبد و ایاک نستعین دا غائب نه مخاطب تا طلب الشیء و دوام الشیء پکیدا اهدنا الصراط المستقیم لسم داده چې سجان پکې ده اتفاق الكلمتين په الوزن والروي ګور الرحمن الرحيم الصراط المستقيم نستعين وضالين بحيان لیکلی دي دې صورت کې وای لس بلاغت موجود دي سو بلاغت دلوي فائدہ
دویمه فائده سوره فاتحه کې د الله پنځه صفاتونه او د بنده پنځه صفاتونه څو صفات درلا پنځه او د بنده څو پنځه الله یو رب دوا رحمان درې رحیم څلور مالک پنځه د بنده پنځه او توبورې عبادت یو استعانت دوا طلب الهدایت درې طلب النعمت څلور استعاذه من الغضب و الضلال دا څه شو پنځه خمس په خمس ښه پنځه په پنځو کې دي رب پنځه صفاتونه دي دي الله موږ له پنځه کارونه راکې توفیق د عبادت توفیق د استعانت طلب د هدایت طلب د نعمت استعاذه د غضب و الضلالت نه لس پلس کې لس نه شماره او لس مخ کې فائدہ کې څو شو شل دریمه فائدہ خطیب شیربینی لیکلی دی سراج المنیر کې وای دا صورت اول مشتمل دی د الله په حمد باندې بے د الله ثنا او اخر کې زم او بدی دا غچاله چې هغه معرضین دی ایمان نه پدې باندې او د اقرار نه پدې باندې ګورئ الحمد لله ثنا او صفت دی اخر کې بدی دا غچا چې د دین انکار کوي غیر المغضوب علیهم ولا الضالین ابتدا کې ټول افاتونو شرونو د دې ټولو نه امن دی د الله په نوم او په اخر کې شرین ذکر کړی دی چې مغضوب علیهم ولا الضالین وای دا ډېر عجیب صورت دی سلورمه فائدہ سوره فاتحه کې دولس تعالی نمونه دي صراحتن او زمنن الحمد لله الله لحمد دین و الله محمود شو یو لله دعا رب دری رحمان سلور رحیم پینزو مالک شپگ یوم دین دیان دو معبود اياک نعبدون مستعان اياک نستعین حادی اهدنا الصراط المستقیم منعم انعمت علیهم د غصب او د دلال صفت په غیر المغضوب علیهم ولا الضالین د څو صفاتونه الله شو دولس صریحی زمینی پنځم فائدہ سوره فاتحه کې چې څونه باطلي فريق دي پاغه ردونه دي مشرکان باندې رد دي په الحمدلله چې هغه د کمال صفاتونه غیر الله له ثابتې رب العالمین کې په رد دي هغه خلق چې هغه معطله دي او منکرین د صانع نه دي دهریه دي هغه باندې رد اياک نعبدو ورخه خطاب موجود تکیږي الرحمن الرحیم جهمین و باندې رد چې الله صفات نه مني اشاعره او ماتوریدین و باندې رد چې هغه صفاتو کې تاویلونه کوي اياک نعبد و اياک نستعین کې جبریه او قدریه و باندې رد مرجئه او باندې موش مالک یوم الدین منکرین د اخرت باندې رد اهدنا الصراط المستقیم هغه جماعتونو باندې چې خواهشاتو پسې روان دي او مغضوب علیهم کې يهود باندې او ضالين کې نسوارا او ټول بدعتونو باندې دیو جبانې سوره فاتحه وای جامع سوره ده د سو په دې پینځو شپږمه فائدہ به قاعدې کړی دا نظم درر کې وای چې تفتا ثانی ویلې دي چې سوره فاتحه کې نعمت د ایجاد او د بقام دی او د فنا او د بقام دی انسان الله باقی کړی دنیا کې نو ختمی بدی او سلخا نعمتونه درکړي دا بن اخلي رحم یې باندې کړی دی دا بقا شو مالک یوم الدین فنا شو و ما فائدہ دی صورت کې پنځه قسمه عبادتونه ذکر شوی دي عبادت التسمیه بسم الله الرحمن الرحیم
عبادت دا تحمید الحمدللہ، عبادت دا تعبد ایاک نعبدو، عبادت دا استعانت و ایاک نستعین، عبادت دا دعا اهدنا الصراط المستقیم. دا اللہ دا معرفت پنج قسم ذکر شویدی، خمس طرق لمعرفت اللہ. معرفت الذات، دا اللہ دا ذات پہ جان گلنا، دا اول آیات کی دا الحمدللہ. معرفت الصفات، دا اللہ اسماء و صفات علیہ پہ جانا. دویم درم آیات کی رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. معرفت حقوق اللہ، ایاک نعبد و ایاک نستعین. او معرفت طریق الموصل اللہ، اغلار چلا تپرسی پینزم آیات کی اہدنا الصراط المستقیم. او پینزم معرفت اہل طریق، دا دیلار خلقو پی جنا، چدا در جماعتو لدی اہل المعرفت جوتوئی. لسم پائدہ سورہ پاتحہ کی پینز اقسام دا توحیدم ذکر دی. سو اقسام دا توحید پینزم توحید ذات الحمدللہ، توحید ربوبیت خالق مالک رازق مدبر عالم گنل، توحید دا اسماء و صفات دا اللہ دا خیستا نمونا چا اللہ زان ثابت کردی یا رسول اللہ ثابت کردی، تاویل تحریف تشبیح تعطیل دا بنکیب کی درین سلورم آیات کی. توحید دا الوحیت چا اللہ با الہ و معبود گنی پینزم آیات کے. توحید دا حکم و دا تشریع، اللہ با حاکم و شارع گنی شپکم آیات کے. یو لسم پائدہ دا سورہ فاتحہ مپسرین لکی چا دا سورت پا چلور علوم مشتمل دے. علم الوصول چھتی تا علم عقائد ہوئی الحمدللہ کی اتا اشارہ دا. دویم قسم دے علم و معرفت النبوہ، پیغمبری با پیجنے دا پانعمت علیہم کے. درم معرفت المعاد، اخیرت با پیجنے مالک یوم الدین. وسر علم الاخلاق، تب اخلاقم پیجنے علم الاحکام والاخلاق. ایاک نعبد و ایاک نستعین. علم قصص الاولین، داولنو قصیبا معلومی چاگیتا علم التاریخ والسیر وی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. لفنزو علوم سورت ذکر کری دی. دولسم پائدہ دی سورت کی پنز تخصیصات دی دا مخمسات جو تویخا. تخصیص دا حمد اللہ پوری الحمدللہ، تخصیص دا صفات اللہ پوری، تخصیص دا عبادت اللہ پوری یاک نعبدو، تخصیص دا استعانت اللہ پوری و یاک نستعین، تخصیص دا ہدایت و دا انعام اللہ پوری احدناو انعمتا. بس پا دی طریقہ وانی بتا دا غکی گی دا کمال ترسیگی دا پیرائیو دا موریدائیو دا مرشدائی سلسلی دا پرید مڑا دا غیبانی اللہ تا نرسیگی دی پینز تخصیصات و بانی ورشن بس اللہ تا بورسیگی. دیار لسم پائدہ سورہ پاتحہ کی پینز لوی نمونہ دا اللہ دی عظم الاسماء چوتا ہوئی اللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک. علماء ہوئی چھے اللہ اسم عظم دے، خصوصیت ادا ہے چھے لدے پر وجہ اللہ دعا گانے قبلی، سبب دا قربت الہی دے اللہ تا پینیز دیکھے گی. سوال رسما پینز قسم جملے دی سورت کی ذکر شمی دی. یو جملہ خبری بمعنی الامر والانشاء، لبزن خبری او معنی سشے انشائیہ الحمدللہ رب العالمین. دویم محض خبری ایاک نعبد و ایاک نستعین.
دریم محض انشائیه احدنا الصراط المستقیم سلورم محض جمله اسمیه الحمدلله او پنځم محض جمله فعلیه ایاک نعبدو خمس انواع من الجمل پنځه قسمه جمله دی صورت را جمع کړی دی پنځه لسمه فائده سوره فاتحه کې افضل اعمال او افضل احوال د بنده ذکر دی غوره عملونه او غوره څه شی حالات د بنده د بهترینو اعمالو د بهترینو حالاتو انسان او دای پنځه طریقې سه یو دا چې انسان د خپل رب حمد کوونکی شکر گزاری الحمدلله کې دې ته اشاره دویم چې انسان د خپل رب نه غافل نه وي ایاک نعبدو کې دې ته اشاره دریم چې انسان الله ته عاجزي کوي ایاک نستعین کې سلورم دا دی چې انسان همیشه د الله نه یریږي چې د ایمان رانه زایل نه شي او خاتمه مې خرابه نه شي متکبر او عجب کوونکی جوړ نه شم دا په غیر المغضوب علیهم ولا الضالین دی کې دا څو سلور او پنځم دا دی چې د انسان همیشه د نعمت فکر کوي صراط الذين انعمت عليهم شپاړ سم پیدا سورې فاتحه په عزت او کمال او سعادت ابدی د انسان مشتمل ده عزت کمال سعادت ابدی او د دې وضاحت په دې طریقه ده چې دوه قسمه قوتونه د انسان دي یو قوت علمي دي او دویم قوت عملي دي انسان تباله سعادتونه سړيږي چې دا دوه قوتونه په کامله طریقه مستعمل کی څنګه قوت علمي په کمال په پنځو چیزونو راځي معرفت د خالق یو معرفت دا غلار چې خالق ته پرسي دوا استقامت په دې لار معرفت د اپتونو د شرونو او معرفت د نفس او د غد عیبونو دا پنځه قسمه معرفت انسان ته سړيږي په څه باندې په درجه د قوت علمي باندې او قوت عملي کې م انسان چې کمال ته رسي نو پنځو شیانو باندې معرفت د حقوق د الله په عبادت باندې یو ادا کول د الله د حقوق په صدق او اخلاص باندې دریم ځان کې د احسان طریقه پیدا کول سلورم متابعت د رسول الله پنځم احسان کې کوتاهی نه کول دا ټول چې راجم کې نو دا سورې فاتحې راجم کړی دي نو بس انسان کمال ته رسېږي پنځه طریقې باندې قوت علمي او پنځم باندې څه شی قوت عملي نو پنځه او پنځه څه شو لس ولا سم فائدہ سورہ فاتحہ کې پنځه ډلې ذکر دي صالحین او طالحین کنه یک بخت یو که بد بخت شمارې پنځه الحامدون یو العابدون دوا المنعم علیهم درې المغضوب علیهم څلور او الضالین پنځه دا پنځه جماعتونه من بین صالحین و طالحین نیک بمی او بد بمی اتلسمه فائده سوره فاتحه کې د ایمان کامله بیان دی کامل ایمان چې دا په سلور یا پنځو چیزونو باندې څه کیږي حاصلېږي یو د الله په حمد او توحید باندې دویم الخوف دریم الرجاء سلورم المحبت پنځم الولا والبراء الحمدلله توحید رب العالمین خوف مالک یوم الدین کم الرحمن الرحیم کی رجا ایاک نعبدو کی محبت انعمت علیہم ولا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دس شش البرا نلسم پاید سورہ فاتحہ کے رب العالمین اصلاح د بندہ کئی د عقل او دو خیرتوب کارونه او تخی څنګه انسان ما پیدا کړی عبادت لا
حاجتونه دې زه حل کوم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تربیت دې زه کوم رب العالمین. نو ته څه وکړه انسانه، هدایت طلب کوي او اهدنا الصراط المستقیم، صحبت د صالحینو طلب کا، صراط الذین انعمت علیهم، او د غلطو خلقو نه ځان وساته چې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. دې ته تربیت د انسان وایي. شلمه فائده، کله چې انسان په سفر وزي نو ځان سره توخه او خرچه وړي کنه، یو دویم د ځان دپاره یو رهنما د لارې ګوري، دریم دا ګوري چې لار کې راته نقصان ونه رسیږي، څلورم دا ګوري چې زه فائده راوړمه. نو ګورئ، الله ته ورګرځېدل دي ایاک مالک یوم الدین، دا سفر شو توخه د ځان سوی سه، ایاک نعبدو و ایاک نستعین، ملګري ځان له وګوره، صراط الذین انعمت علیهم، دشمنانو نه ځان بچ که چې اخرت دې تباه نه شي، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. انسان ته سفر لارې ښیښه.